الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، القرآن جبيد ذكري خبرونا دا يدا عربي جبيد ذكري خبرونا مقرر كتاب بدي خبرونا كي العربية بين يديك دهم جزء دولسما برخة التشبيتم درس دو سوا تسالورا ويهم نمبر صفحة زمان استاسو دنن رزي درس ده اشتیاق په تیر خبرونه کې مو د آتش پیتم درس العربیه بین یدیک دولسمه برخه مرحله الشباب تر عنوان لاندې لنډه لیکنه واخسته. مرحله الشباب تر عنوان لاندې مو لنډه لیکنه واخسته. مخکې مو بربر یادونه کړې وه چې د کتاب طرز العمل سره سم قلم چې مونږ او تاسو ته د هرې برخې په ابتدا یا شروع کې لنډه لیکنه راکړي، نو بیا سمدستي غواړي چې د همدې په تړاو باندې خپل زده کوونکي ارزیابي او امتحان مونږ او تاسو ته عنوان راکړو استيعاب. بیا د هغې نه وروسته خپرونه کې مو د استيعاب تر عنوان لاندې دوه تمرینونه واخیسته، په دواړو کې خپل زده کوونکي ارزیابي او امتحان کړو. د استيعاب د عنوان نه وروسته مونږ او تاسو ته بل عنوان راکړو چې مفردات. مفردات معنی لغات یا کلمات. دی عنوان لاندې هم دوه تمرینونه مو واخیسته. د دواړو تمرینونو هدف او مقصد مو بیان کړو. نو د نن ورځې درس چې مونږ تاسو ته راکوي اته شپیتم درس کې ملاحظة نحویه. ملاحظة نحویه د عربي ژبې ګرامر ته سر ښکاره کوي، معنی مفهومي عربي ژبې ګرامر ته کتنه، لنډه کتنه. د عربي ژبې ګرامر ته لنډه کتنه. کتاب غواړي چې د عربي ژبې مینوال مخکې یاد شوي پنځه مهارتونو ټولو نه باخبره اوسي، تر څو د عربي ژبه مکمله زده کړي او پوره یې زده کړي، د هرې برخې نه یې معلومات ولري. نو دلته مونږ تاسو ته د عربي ژبې د ګرامر یا د نحو یا د صرف یوه قاعده راکوي، او قاعدې ته بیا عنوان ورکوي النكرة والمعرفة. النكرة والمعرفة باید یادونه وکړم چې د کتاب ښه اصول د عربي ژبې د قاعدې د وړاندې کولو په صورت کې دا دي چې په ابتدا کې مونږ و تاسو ته د عربي ژبې د ګرامر قاعده راکوي چې څه وایي، وروسته سمدستي مثالونه راکوي، مختلف مثالونه، یو مثال باندې بسنه او اکتفا نه کوي بلکې بار بار مختلف مثالونه راکوي. بیا وروسته سمدستي غواړي چې خپل زده کوونکي او د عربي ژبې مینوال د ورکول شوې قاعدې په تړاو ارزیابي او امتحان چې آیا د ورکول شوې قاعدې یا د ذکر شوې قاعدې نه یې څومره استفاده کړې. او نه د عربي ژبې مینوال ته ورخای چې تا د عربي ژبې د ګرامر نه څومره استفاده کړي. راځو قاعده اخلو. عنوان ورکوي قاعدې ته النكرة والمعرفة. النكرة والمعرفة معناها مفهومي نكرة أو معرفة. نكرة أو معرفة ورسل من قطاسة تفسيري تعريف هم كبي خدوم ربو هو يو كده اسم بعربي جبكي مختلف دولون لري، او ده اسم ده دولون سخيو دول يوانوعا نكرة أو معرفة. ده ده اسم ده انواع څخه په عربي ژبه کې یوې نکره او بلې معرفه ده. همدغه نکره او معرفه مونږ تاسو ته راکوي او مونږ تاسو ته وایي چې د اسماء یا د نومونو ډولونه درخای څنګه به پیژن چې په عربي ژبه کې دا اسم نکره ده او دا اسم معرفه ده. نو همدې لپاره قاعده راکوي. په قاعده کې وایي النكرة والمعرفة. خپل کتابون تزیر شو 250 نمبر صفحه کې د یو چارت یا د یو صندوق په شکل باندې مونږ تاسو ته قاعده راکړو، او په دغه کې به لیکي په منځ کې ورته لیکي النكرة والمعرفة. بیا وروسته قاعده راکوي الاسم قسمان. الاسم قسمان معناه مفهومي
واسم په عربي ژبه کې په دوا قسمه دی، یا په دوا نوع یا په دوا ډولونو دی. لمړی نکراتون ومعرفه، یو نوع یا یو ډول نکره دی او بل نوع او بل ډول معرفه دی. اوس موږ تاسو باید وپیژنو چې نکره کوم اسم ته وایي او معرفه کوم اسم ته وایي. نو بیا وایي النکره وتدل على شيء غير معين، النكرة وتدل على شيء غير معين، معناه مفهومي. ونكرة كم اسم تولكيجي؟ هذا اسم تواي شي اغا بغير معين شي بندلالة كوي، كم شي تعين كره نوي خاص كره نوي. ورسو بن شلب مثالونه کی متاس عملا نو خایو چې اسم نکره ده او کوم کس پکې خاص شوه نه ده، یعنی هر څوک د دغه نوم لاندې داخلي دی. وتدل على شيء غير معين، هر شی هر کس دغه نوم لاندې داخلي دی. والمعرفه اسم معرفه توای نبوي وتدل على شيء معين، بالكل تنكري بالعكس اسم معرفة أغي اسم تواي شي يو معين شبان دلالة تقلي، معين شبان دي دا دلالة تقلي. بيا دنكري دا بارا أو دا معرفي دا بارا مختلف عالمي د عربي جبي د نحوي او د صرف علماء او خود مختلف قسم عالمي ورته خود لري د پیجندل لپاره. خود لته موږ تاسو ته من هي سنمونه یو علامه یا یو نقوای چې نکره په غیر معین شي باندې دلالت کوي، او معرفه په یو معین شي باندې دلالت. راځو مثالونو کې لا واضح کو او عملني بمثالونو كي اخلو من الكتاب يا مونغو تاستا مثالنا راكوي جسر كتاب وي رازو كتاب تزير كيغو نبه كتاب واي ادرس ولاحظ، ادرس ولاحظ معناه مفهومي ويول ولا او بيا ورتكتنا وكرا بيا بي فكر وكرا سوچ بي وكرا گورو چه و مختلف مثالونا راكوي د معرفی او د نکری د پر. خو لمړی د اسم نکره مثال اخو چې اسم وی او نکره وی، د همدې مثال نقلو. لمړی مثال ده جاء رجل كبير، جاء رجل كبير معناه مفهومي وي غټ سړی را، غټ سړی را. جاء ما نرى رجل سره كبير صفة رجل غط سره را. وزلت اسم نكرة پیدا كو گورو كا چرتا چسر كتاب وي نو كتاب كي عملا منغو تستا اسم نكرة پا نخقل اوواي رجل كلمي لاندي كرخك الشوي، كبير كلمي لاندي هم كرخك الشوي. نوائي چه اسم ده او نكرة ده، خطسنگا اسم ده او نكرة ده. رازو تطبيق ده قاعده تا نوائي چه رجل، رجل كلمة اسم ده او نكرة ده. ولی زكا رجل كلمة پا هر سری بندلالت كوي، معين كم شخص منگو تاستا نرخي. هر کس چه ناري نوي او ده سری اطلاق پی کده شي کدا دلته وی جلال آباد خر کبلځی کی که هرځی کی وی رجل چې موږ تاسو ورته وایو د امدغ رجل کلمی اطلاق پی کیدیش. کبیر همدار چې غټ سړی خو وی چې هرځی کی، نو رجل کبیر موږ تاسو ورته وایلیش. نو خاص نشو کنه، یو خاص کس باندې خو دلالت نه کوي. کله چې موږ تاسو جا رجل کبیر غټ سړی را، کوم غټ سړی نور معلومات نشته، کوم خصوصیت د سړی ثابت نه کړي چې هغه سړی چې ما ته پیژنو غټ سړی اپلانکی اپلانکی. نه نه
المهم اسم ده نكرة ده أو بغير معين من دي دلالت كبي كم معين شخص من دلالت نكبي. دوين مثال أخلو رأيت شابا كسولا. رأيت شابا كسولا معناه مفهومي وما لات زوان ولدو كسول معنى لات تهيت شيت لاس نورسي وزلتا قد قاعدي تطبيق تراشو او اسم نكرة وجملة انتخاب كلو وقاعدي تطبيق ورقو نرازوايو شابا اسم ده او نكرة ده زوان معنى ورقوي زوان اوز دا معلومات نشته چه دا کم زوان ده هیچ معلومات نشته هر زی که چه زوان وی پا اغیبان دا دی اطلاق کی ده شه و صحیح اطلاق پی شاب معنی زوان که دا زوان دا افغانستان په شمال کی وی که پا شرق کی وی که پا هر زی کی وی چه زوان وی منگو تاسو ورطا شاب کلمه استعماله ولی شو نو کل چه منگو تاسو شاب یا زوان کس انتخاب نکرو او خاصی نکلو دا اسم نکی رش دا اسم نکی رش زکا پا خاص کس بانی دلالت نکوی معین شی باندی او معین شخص بان دلالت نکوی اسم ده نکی را ده شاب بان کسول لط اوز دا لطی که پا هر چا کیوی نمونگو تا سورتا تكسول صفات ورقوله رأيت شابا كسولا شابا نكرا كسولا نكرا زكا غير معين شبا لدلالتك كم خاص كستر مراد نا درين مثال أقلو سافر طبيب بالطائرة سافر طبيب بالطائرة معناه مفهومي ودكتر د جاز یا تیری په واسطه سفر وکړو الطائره معنی جاز یا تیره طبیب معنی ډاکټر نو سفر طبیب طبیب اسم ده او نکره ده طبیب معنی ډاکټر اوس دغه ډاکټر په هر کس باندې دلالت کوي چې هغه د طب پونځه ویلې وي چم چې طب تبابت کړی وي کاغه په افغانستان کې وی که په بل ملک کې وی موږ تاسو ورته طبیب یا ډاکټر وایو نو طبیب کلمه نکره شوه اسم ده او نکره ده په غیر معین شخص او په غیر معین شی باندې دلالت کوي ډاکټر ډاکټر غیر معین شخص ده کوم ډاکټر جلال آباد ښار کې په بل ځای کې په بل ځای کې هر یو ته طبیب ویل کېږي نو هم دیتا منگو تاسو اسم وایو اسم نکره ده ده اسم پا انواو دولونو کی دیتا بیا نکره وای چلورم مثال اخلو نجح طالب فی الامتحان نجح طالب فی الامتحان معنی مفهومی و ازده کون که پا ازموینا کی بریالی شوید نجح طالب طالب كلمة اسم ده او نكرة ده زدكون كي ده كم مكتب زدكون كي ده كم خار كي ده كم تعليمي مركز زدكون كي مختلف زدكون كي مغتاس لرو پا دير وزين كي لرو پا مختلف مكاتب كي لرو نطالب كلمة اسم شو نكرة شو ولي زكا پا غير معين كسباني دلالت كوي زدکون که طالب معنی زدکون که هر کس که زدکلی کوی تعلیم کوی اگه تا منگو تاسو طالب وایو نو هم داخل تا اسم نکره وای چه پا غیر معین شی بانی یا مغیر معین شخص بانی دلالت کوی نجح طالب فی الامتحان زدکون که پا ازموینه کی کامیاب شوید پینزم مثال اخلو صلا شاب الفجر في المسجد صلى شاب الفجر في المسجد معناه مفهومي
ويزوان ده سهر المنز بجمات كي أدك صلى شاب الفجر في المسجد زوان ده سهر المنز بجمات كي أدك وزلت من قطع سكور شاب اسم ده ونكرة ده ولي زكا بغير معين من دلالت كوي شاب معنى زوان اوز هر کس چې موږ تاسو ګورو د ځوانۍ په عمر کې وي هغه باندې د شاب کلمې اطلاق کیدای شي. ځوان د سهر لمونځ په جومات کې ادا کړو. اوس کوم ځوان معین نه دی، معلوم نه دی، همدغې ته اسم وایه. اسم ورته بیا د اسم په ډولونو او انواعو کې نکره دی، ځکه په غیر معین من دلالت کوي. شبقم مثال أخلو طاف حاج سبعة أشواط. طاف حاج سبعة أشواط معناه مفهومي ويحاجي يا حاجي سب وقرد شونا وقرو لطواف وقرد شونا وقر بطواف كي ده بيت الله الشريف ني وقرد شونا حاجي سب بوراكر. وزلت حاج كلمة طاف حاج. حاج كلمة اسم ده أو اسم نكرة ده ولي زكا بغير معين من دلالت كوي. حاج من حاجي وزكم حاجي لكونا مليونون حيث باندي كم حاجي وشوطنا يا وقردشونا طواف وقلو معلومات نشت فقط واي طاف حاج سبعة أشواط. حاجي سب وقردشونا طاف نحاج كلمة اسم أو نكرة. وما آخران أي جملة كتبت امرأة رسالة. كتبت امرأة رسالة معناه مفهومي ويخزي بغام ولكلو. كتبت امرأة رسالة خزي بيغام ولك. امرأة كلمة اسم ده نكرة ده خزي بيغام ولك كم خزي معينة ده نسكرت من قطاسو اسم نكرة وايو شف غير معين من دي يا غير معلوم شخص باندي دلالت او يا غير معلوم شي باندي دلالت. امرأة اسم نكرة ده هو مثالنا چه من قطاسو ده نكري لپارا وخست. هر او مثال مو ده قاعدة پراناكي واضح اکلو لطالة ده اکلی چه فیدا متره خستی وی او پورا پی پویشه وی است. باید دغه را کول شوی قاعده چې موږ تاسو د اسم نکری په تړه واخسته لومړی برخه د زده کوونکو څخه می غوښتنه داده چې بار بار په مختلفو ځایونو کې مثالونه راوباس. قرآن کریم کې احادیثو کې د فقه په کتابونو کې عامو مثالونو کې باید د دې مثالونه راوباسي تر څو په ذهن کې را کول شوی قاعده ښه ځای ونیسي. دویمې برخې ترازو د قاعدې اسم معرفه. هغه اسم ته وایي چې په معین شي باندې او په معین شخص باندې دلالت کوي. نو راځو مثالونو کې وضاحت کوو. لومړی مثال اخلو جاء الرجل الكبير. جاء الرجل الكبير معناه مفهومي هغه غټ سړی راغی. کوم غټ سړی؟ هغه ذهن کې چې ما ته پیژنو بل غټ سړی نه پیژنو. الرجل الف لام د تخصیص دپاره دی، خاص کوي. هغه پلانکی کس ما ته یې نه پیژنو، هغه غټ پهلوان کس هغه راغلو. الکبیر بیا معرفه شو. الرجل اسم معرفه، الکبیر اسم معرفه، او دواړو کې ال د تخصیص دپاره راځي. کوم کس؟ کوم غټ کس؟ هغه ما ته یې چې پیژنو، زما ستا په ذهن کې چې پهلوان. نو معرفه هم همدې ته وایي چې په معین شخص باندې دلالت وکړي یا په معین شي باندې دلالت وکړي. نو دلته هم چې موږ تاسو ګورو جاء الرجل
الكبير اسم معرفه باني الك داخليه التخصيص تبر داخليه چ نور رجال يا نور كباري ذهن نوز مختلف سري لرو نمغه تاسو الرجل خاص على كاست از ماستا ذهن ام دي ته اسم معرفه و اذا كچ معين شخص باندي دلالت دوي مثال اخلو رأيت الشاب الكسولة رأيت الشاب الكسولة وما أغلق زوان مي وقتو أغلق زوان مي وقتو كم لق زوان أما تايش بيجن دير لكان دي خاز ماستا بزين كي كم ده أما تايش بيجن وبلاتاي باندي أغلق زوان مي وقتو نو اسم معرفة دي اپا معاين شخص بان دلالت اقرو دير لطان دي دير لطان نمونگو تاسو خاص رو کم لط چیزاو تای پیجن نو الشاب اسم معرفة الکسول اسم معرفة پا معاين شخص بان دلالت کوي کتاب کوشش کوي چی نفس دی را کولشی مثال نمخی چی پناکی را کی ذکر شو اما غا معرفی دوار ترسو د عربی ژبې د مینوال ذهن خا اخذ وکړي مخکې موږ تاسو هم دغه مثال واخستو رأيت شابا كسولا شابا التا الف لام پینو داخل شو موږ تاسو وایو چې دغه اسم دی خو نکره دی ځکه شابا ځوان ته وایي کوم ځوان معلوم نه دی کله چې موږ تاسو وایو چې رأيت الشاب الكسولا رأيت الشاب الكسولة ما أغلق زوان وقتكم لرزوان أغماو تايش بيجو كلا كلا من متاس هو يوكنا بطولنا كي چيو بل سر خبري كو أبالوان مي وقتو يا غلق مي وقتو يا فلانكي مي وقتو يا ويچ أسره مي وقتو نو پختنا نكا يچ كم سره ضرورت نشتا زكا از ماو ستا پزيهن كي چو كم سره ده أو چا تماو تا سره وايو أما غمي وقتو یا من او تاسو وایو چې لټ ځوان می وکاتو کوم لټ ځوان از ما استاد ذهن کې نو هم دلته من او تاسو الشاب الکسول الف لام د تعریف دلته تخصیص راولي ډیر ځوانان دي په ډیر ځوانانو کوم ځوان هغه موته چې پیژن کوم لټ هغه موته چې په لټۍ باندې پیژن درې مثال اخلو سافر الطبيب بالطائر سافر الطبيب بالطائرة مخكي مهم ده مثال باسم نكيرك واخسو سافر طبيب بالطائرة دخلت طبيب اسمه نكيرو البينو داخل شوه نو تخصيص نراولي بتعميم راولي ار داكتر بكيرازي دلت من متاسو سافر الطبيب بالطائرة سافر الطبيب بالطائرة اغا داكتر د جاز په واسطه سفر وکړو کوم ډاکټر هغه ماته چې پیژن از ما ستا په ذهن کې چې کوم ډاکټر دی هماغه ډاکټر د جاز په واسطه سفر وکړ اوس الطبيب اسم معرفه ځکه په معین شخص باندې دلالت کوي هر چاته خو ماته ډاکټر نه وایو که نه از ما ستا په ذهن کې چې څوک ډاکټر دی هماغه ډاکټر تیره کې لاړو نو بيوي سافر الطبيب بالطائرة هغا داكتر دا تاري يا دا جاز بواسطة سفر وكر سالورم مثال اخلو نجح عبد الله في الامتحان نجح عبد الله في الامتحان معناه مفهومي وي عبد الله بامتحان كي كامياب شو اوس چه منغو تاسو چه عبد الله بامتحان كي كامياب شو نو احمد محمود فاطمه عائشه طول ذهن نواته څوک په امتحان کامیاب شو عبد الله او عبد الله معلوم شخص باندې دلالت کوي چې بلکاس په دینو باندې موږ تاسو نه لرو نو وایو چې عبد الله په امتحان کې کامیاب شو اوس کې چې ته مخکې موږ تاسو مخکېنی مثال ته رجوع کړو وګورو نجح طالب في الامتحان زده کوونکی په امتحان کامیاب شو کوم زده کوونکی د کوم مکتب زده کوونکی د کوم کورس زده کوونکی هیڅ معلومات نشته خو که موږ تاسو وایو نجح عبد الله في الامتحان عبد الله په امتحان کامیاب شو نو بیا په یو خاص شخص باندې
په معين شخص باندې دلالت کوي، نو بناء موږ تاسو وایو چې عبد الله دلته اسم دی او معرفه دی. پنځم مثال اخلو، صلى محمد الفجر في المسجد. صلى محمد الفجر في المسجد، ومحمد ده سهر المنز بجمعات كي أداك، محمد ده سهر المنز بجمعات كي أداك. وصلت من قطعته قولوا محمد أحمد محمود عبد الله فاطمة ونور طولتنا جداش، محمد خاص شاد سهر المنز كده بجمعات كي محمد نطول زين نوت نتدل على شيء معين اسم معرفش چې په یو خاص شخص او خاص شی باندې دلالت کوي. دلته محمد خاص شخص دی چې په عمده باندې دلالت کوي او بل څوک ترې نه دی مقصد او نه ترې مراد. او که موږ تاسو یو صلى شاب، مخکېني مثال ته که موږ تاسو رجوع وکړو، نو دلته موږ تاسو بیا وایو صلى شاب الفجر في المسجد، ځوان د سهر لمونځ په جومات کې ادا کړو. حکم ځوان هیڅ معلومات نشته. او که ووایو صلى محمد الفجر في المسجد، محمد د سهر لمونځ په جومات کې ادا کړو، خو معلومات وشو کنه چې چا محمد. نو هر سړی پیژني په معین شخص باندې دلالت وکړو، همدې ته اسم وایي. اسم د انواع څخه معرفه دی. محمد دلته اسم دی او اسم معرفه دی. شبغم مثال اخلو، طاف خالد سبعة اشواط. طاف خالد سبعة اشواط معناه مفهومي، وخالد وقرديشة طوافك لبيت الله شريفني وقرديشة طواف. خالد اسم دي او معرفة دي. خالد اسم معرفة بخاص شخص باندي دلالت كبي. مخيني مثال تكمن وتسوقرو، طاف حاج. حاج داس كلمة دا چه بهر حاجي باندي دلالت كبي. نكم حاجي وتوافونا وكرو معلومات نشتا. كووي چه طاف خالد طول حاجانو كي خالد خاص شو، نو معين شخص باندي دلالت كبي. ام ديتا اسم واي او دا اسم پا دولونو كي معرفة دا. نو خالد دلتا اسم معرفة واقع شوي. ومؤخراني مثال اخلو، كتبت عائشة رسالة. كتبت عائشة رسالة معناه مفهومي، وعيشي بيغام ولكلو. رسالة معناه بيغام يا مسج، عايشي بيغام ولكلو. وزلت كمان قطاس ومخيني مثال توقرو، التفقت داسي وشو، كتبت امرأة خزي بيغام ولكلو. كمي خزي معلومات نشتا، مليونون وبلاكون وبقرولون خزي لارو، حكومي خزي معلومات نشتا. نو كتبت عائشة رسالة خاص. عائشة اسم دي او معرفة دا، فخاص شخص بان دلالت كوي. هر خزه خو عائشه نه ده کنه، د چا چې نوم وي او کوم چې موږ تاسو پیژنو هغې عائشي پیغام لیکلی. د اووه مثالونو په اخیستلو سره موږ تاسو د ملاحظة النحوية تر عنوان لاندې چې کومه قاعده راکړې وه دویمه برخه مو هم پوره کړه. الله تعالی دې وکړي چې فایده مو ترې اخیستې وي، سر مو پرې خلاص شوی وي، او بیا هم په خپلو مینوالو او زموږ د خپرونې په اوریدونکو باندې غږ کړم چې باید همدغه د معرفي او د نکري مثالونه ډیر زیات دي او ډیر کره تور سره موږ تاسو مخکېدی شو مخکېږو ورسره. نو باید بار بار د عربي ژبې مختلفو کتابونو کې ولولي او قاعده پرې تطبیق کړي او معرفه او نکره سره جدا کړي. د کتاب د اصول او طرز العمل سره سم چې کله موږ تاسو وګورو د ملاحظة النحوية تر عنوان لاندې قاعده راکړي، قاعدې سره سم د سي مثالونه راکوي. مثالونه وروسته د درس د خلاصېدو سره سم بیا غواړي چې موږ تاسو ته تمرین راکړي، او په دغه تمرین کې د ورکول شوې قاعدې په تړاو خپل زده کوونکي ارزیابي او امتحان. نرازو تمرين غختنا اخلو. التدريب،
حول الاسم المعرفة إلى نكرة والنكرة إلى معرفة مما تحته خط كما في المثال. أنا مفهومي ومعرفة اسم نكريتا وروا أو نكرة معرفيتا وروا نكم ولاندي خطونا كشي لاندي تاسو تقريبا نه مثالنا دركلي دي فنه مثالنا كي مختلف حالات دي كلا كلا بزنو جملو كي اسم ده خو نكرة دي دركول شوي نتو امدغا اسم دلك تغير نورستا نكرة اسم معرفيتا وروا او كلا كلا اسم دركوي ودغ اسم معرفوي ام دغ معرفه اسم تو نكيري تا ورا او نكيره اسم چې در کول شو اغه معرفي تا ورا لکه بن هي سونه مونې او مثال هم مو تاسو ته راکړل لمړي مثال کې مو تاسو وای لا يجد الشاب عملا لا يجد الشاب عملا ويا غزوان کار نه پیدا کوي یا کار نه پیدا کیږي غریب گرزی گرزی وظیفه پسی وظیفه نشتا کاری نشت نوای لا یجد الشاب کم شاب زما ستا په ذهن کې چې کوم نه ما تا چې کوم پیجن هغه ځوان تر اوسه پورې کار نه دی پیدا کړی الشاب اسم دی او معرفه دی اسم دی او معرفه دی عملا دی اسم دی او نکره دی کوم کار معلومات نشتا الشاب کوم ځوان از ما استاد په ذهن کې کوم ځوان کار پسی ګرځي کار پیدا نه نورازو مثال را کول شو مثال اخلو دم دی مثال جواب را کول شو لا یجد شاب العمل لا یجد شاب العمل مخکې الشاب کلمه معرفه و دلته موږ تاسو ترې نکره جوړو شاب او عملا کلمه نکره و غینه معرفه جوړو العمل نو لا يجد شاب العمل معناه مفهومي ويزوان اغا كار نده پیدا کرده كم كار چيز موستا پا ذهن كده او زوان نمعلومه زوان اغا كار نده پیدا کرده دوئمه جمله راكبه راكبت السيارة السيارة معرفته رزونه كرت رجلو راكبت سيارة راكبت السيارة زه اغا موتر كي وختم اغا موتا چكم موتر يادولو اغي كي وختم سپور شم نو راكبتو سيارة دا اندغي السيارة نكرة جولو معرفين نكرة جولو راكبتو سيارة زه موتر كي سور شم كم موتر كي والبات تشتار موتر كيو لاني موتر كي ودريد ميو موتر كي سور درين رأى محمد طائرة رأى محمد طائرة معناه مفهومي ومحمد جاز ولده كم جاز معلومات نش مختلف جازونا دي دير جازونا دي كم جاز يو جاز ولده كم خاص جاز ندي طائرة اسم دي نكرة دي بغير معين شبان دلالتك رازو امدغ نكرة اسم معرفي تغلو رأى محمد الطائرة رأى محمد الطائرة معناه مفهومي وي محمد هاغا تيرا وليدا كوما تيرا اغا ماو تابزين كي چكوما دا اغا سبينة تيرا اغا سرا تيرا از ماو تابزين كوما دا ماغا تيرا اي يا جازي وليدو سلورما جملة هناك مهاجرون هناك مهاجرون معناه مفهومي اغا التوي مهاجر دي كم مهاجر معلومات نشت فقط يوزينة چه بلزيت تدي اما اغا كسان هل تدي نو مهاجرون كلمة اسم دي ونكرة ده بغير معين من دلالت كوي رازو معرفت رجلو هناك المهاجرون هناك المهاجرون ويها غلطة مهاجر دي اما وطاك بسي گرزو كم مهاجرو بسي گرزو غلطة دي بنزم جملة هذه بلاد متقدمة هذه بلاد متقدمة معناه مفهومي ويدا بشرفتا ملكونا دي بشرفتا خارونا دي وز بلاد كلمة اسم نكرة رزو معرفة رجلو هذه البلاد متقدمة دا خارونا بشرفتا دي لازم اوستا بزيهن كي چكم خارونا دي او ما تا چكم يادو دا بشرفتا خارونا دي داو پينزة جملي چمگو تاسو پدي تمرين كي
د تمرین د غوښتنې سره سم حل کړي. باقي شپږمه، اومه، وتمه او نهمه جمله زده کوونکو ته د کورنۍ دندې په شکل باندې پرېږدو. الله تعالی دې وکړي چې په خپل وخت باندې او په ښه شکل سره کورنۍ دندې سرته ورسوئ. په همدې زبان دې د العربیه بین یدیک دوم جز دولسمې برخې اته شپیتم درس هم پای ته رسیږي. نورم په الله تعالی سپارم. خو وخت ولرئ، خاد او بریلي اوسئ. والسلام علیکم ورحمة الله.